او د نوو یوټیوبرانو لپاره دا ډېر اهم اپلیکیشن دی. په دې کې تاسو خپل ویډیو په رینکینګ کې راوستل غواړئ نو دا تاسو ویډ آی کیو استعمال وکړئ. نو د دې سره زه اوس خپل یوټیوب چینل کنیکټ کوم. صحیح ده. اول خو فاست اف آل زه تاسو د دې دغه ښیم چې دا تاسو څنګه را ډاونلوډ کړئ، د کوم ځای را ډاونلوډ کړئ. نو لاړ به شئ پلی سټور ته. په پلی سټور کې به ولیکئ ویډ آی کیو، ویډ آی کیو. دا به تاسو سرچ کړئ او د دې ځای نه به تاسو زما سره خو الریډي ډاونلوډ دی. صحیح ده. دا به تاسو دې ځای نه ډاونلوډ کړئ. نو زما سره ډاونلوډ دی، زه اوپن کوم. د نوو یوټیوبرانو لپاره ډېر اهم اپلیکیشن دا دی چې په دې باندې که تاسو سبسکرایب کمي نو سبسکرایب به تاسو سره کمي، خو دغه به تاسو ویوز به تاسو سیوا راځي. نو دا زه اوس د خپل چینل سره دغه کوم، کنیکټ کوم. نو په دې طریقه باندې به تاسو خپل چینل سره دا کنیکټ کړئ. دیس کو ساين اپ ود ګوګل، د دې سره تاسو دا کلیک کړئ. صحیح ده. نو په دې کې تاسو ته هغه چینل خپل راوړئ. نو دا غي سره تاسو زما سره دا دوه دغه دی په دې کې جیمیل دی. نو زه به چې کوم جیمیل باندې تاسو د یوټیوب چینل کم دغه او تاسو په دې ځکه لاو کوي. صحیح ده. هغه سره به کنیکټ کړئ. نو زه په دې باندې دا د دې چینل سره کنیکټ کوم. صحیح ده. نو تاسو به اوس په دې د دې سره ما دا کنیکټ کړ. زما چې څومره ویډیوګانې دي عدل کې دا رالي. نو په دې باندې به تاسو څنګه په دې کې سرچ کوئ. نو زه تاسو ته ویډیو شروع کوم. صحیح ده. نو ویډیو تاسو ګورئ چې په دې کې تاسو څنګه خپل ټایټل څنګه سرچ کوئ. نو د نوو یوټیوبرانو لپاره دا ډېر اهم اپلیکیشن دی چې ویوز به په خپل ویډیوګانو باندې څنګه راولو. نو د دې په دغه باندې تاسو خپل ویډیوګانې په رینکینګ کې راولئ. ویډ آی کیو تاسو څنګه کولاو که. صحیح ده. په دې ځای کې به تاسو په دې ځای کې به سرچ بار کې ولیکئ چې زه یو ټایټل سرچ کوم چې دا څومره خلک ګوري او څومره خلک یوز کوي او څومره خلک سرچ کوي. صحیح ده. نو زه دیس کې یو کیورډز دا کوم. صحیح ده. دې ځای کې زه لیکم کاین ماسټر ټوټوریال. دا څومره خلک سرچ کوي. صحیح ده. د دې موږ والیم سارو او کمپټیشن سارو چې هاي دی یا لو دی. نو سرچ باندې به کلیک کو. ها په دې کې دا اوس 55% خلک سرچ کوي. صحیح ده. خو دې کې کمپټیشن چې تاسو ګورئ دا لو دی. نو په دې باندې تاسو ویډیو ما اپلوډ کوئ. صحیح ده. دا به تاسو ویوز په دې باندې نه راځي. نو په دې باندې تاسو ویوز نه راځي. صحیح ده. اوس دې کې دا ختموم. صحیح. زه بل کیورډز ټایټل دا کوم چې هغه څومره خلک سرچ کوي او څومره خلک یې ګوري او ویوز په څومره راځي. نو په دې ځای کې زه لیکم کاین ماسټر ویډیو ایډیټینګ نیو سټایل 2021. دا زه سرچ کوم چې دا څومره خلک ګوري او څومره خلک یې سرچ کوي او ویوز په څومره راځي. نو سرچ باندې به کلیک کو. ها دا اوس صحیح دی. په دې ځای کې تاسو دا وساره 45% دا خلک په سلو کې 45% دا خلک سرچ کوي او دې کمپټیشن تاسو ګورئ ویری لو دی. نو په دې باندې تاسو ویډیو اپلوډ کوئ. صحیح ده. تاسو ویډیو باندې به دغه راځي، ویوز هم پرې راځي او بل ګرو کېږي به مخکې به ځي. صحیح ده. نو د دې دا فایدې دي چې دې کې تاسو خپل کیورډز او ټایټل او ټیګز صحیح کې. صحیح ده. په دې طریقه باندې تاسو خپل ټایټل سرچ کوئ او ټایټل کمپټیشن وساره چې څومره خلک دا سرچ کوي او څومره خلک یې ګوري. که دې ځای کې تاسو سره دا چینل نمونه راځي، دا خلک دا کسان چې کوم د دوی ویډیو مخکې کېږي نو هغه په دې ځای کې دا سرچ کوي، خپل ټایټل دې ځای کې سرچ کړي نو چې دا څومره خلک ګوري او څومره خلک یې سرچ کوي. نو دا 45% سرچ دی او کمپټیشن د دې ویری لو دی. صحیح ده. نو زه به اوس دې ځای کې دا خو خیر وشو او دا خو تاسو ټایټل شو. وزو ټیکس سارو. صحیح ده چې تاسو به ټیکس په کومه طریقه باندې د ټیکس ګورئ چې دا څومره خلک په سرچ کې څومره خلک 100% خلک سرچ کوي. نو وزو سرچ دغه سارو. نو په دې کې ما دا ویډیوګانې هیجولې دي. اوس په تاسو لږ لاندې لاړ شئ. اوس دې کې موږ د دې صحیح ده دا کیورډز اوس ما ورکړی دا پیل نمبر دا 65% خلک دا کوي سرچ کوي. ها دا بل بکس به ما ورکړی د دې ویډیو ریلیټډ دغه دی کیورډ دغه دی هیشټیګ دی. صحیح ده. نو هیشټیګ چې تاسو دې کې اوس دا 67% دا 45% دې کې تاسو دا ورکړی دی. SEO سرچ مطلب دا چې سرچ انجن انټومایزیشن دا ویډیو چې څومره سرچ کوي خلک او دا کیورډ څومره سرچ کوي
نو زما ویډیو ته په سرچ کې راځي نو دی په سلو کې 50% د دې ما ټیکس صحیح لګولې صحیح ده. په دې کې تاسو وسو ساره دې سیټ تاسو بل یو آپشن درکړی دی. په دې کې به تاسو ډسکرپشن هم ساره دې کې دا شین بلو نشانه ود کړی دی. په دې کې ډسکرپشن هم زما صحیح دی. ها کدی کې د دریم نمبر سره ټیکس زما صحیح دی صحیح ده. 500 ټیکس مې په برابر کړی دي. ها په دې کې دا خیر دا هیڅ خبره نه ده. په دې کې اوس ټایټل اني زموږ د دې کې راغلی دی ټایټل نو بلو نشانه ود کړی چې سار صحیح دی صحیح ده برابر دي. په دې کې به تاسو په خپل ویډیو څنګه په سرچ کې راولئ نو په دې کې به تاسو په ډسکرپشن کې یو لینک هم خامخا شیر کوئ صحیح ده. نو هغه لینک ما په ډسکرپشن کې شیر کړی دی. نو په دې باندې دا دی بلو نشان شي دی. ها په دې کې اوس د 15% پورې ته هشټیګ په ډسکرپشن کې ورکولای شي. نو تاسو ویډیو په رینکینګ کې راځي په سرچ کې راځي صحیح ده. په دې کې به دا خدا ما په 15 کې 8% ما دغه ورکړی دي هشټیګ مې ورکړی دا تاسو چې کوم دي چې ساره تاسو ته په دې کې زه چې کوم تاسو ته چې ما 15% کې 8% دا ما هشټیګ ورکړی دي. نو زه تاسو ته دې کې چې کوم چې دا تاسو دا دي اوس دا ما هشټیګ ورکړی صحیح ده. 15 کې د 15 نو تاسو سیوا نه اړوي صحیح ده. اله بس تاسو ویډیو په سرچ کې راځي او ویوز به سیوا راځي. ها الته مو خبره وکړه د لینک نو دې کې به یو لینک خامخا په ډسکرپشن کې شیر کوئ نو دې کې صحیح ده. نو خاصه اپلیکیشن دی په دې طریقه باندې تاسو خپل ویډیوګانې مخکې کوي. که تاسو سبسکرایب کمی او کسان تاسو څومره کمی سبسکرایب هم کمی تاسو به ویډیوګانې به ویوز ډیر زیات راځي. زه تاسو چې کوم چې زما په د دې اپلیکیشن په مدد باندې زما ویوز ډیر سیوا راځي. نو زما سره سبسکرایب کم دي او ویوز په ډیر سیوا راځي. په دې کې تاسو وګورئ دې 466 ویوز په زما راغلي او پکې زما دغه کم دي. نو دې کې زه تاسو ته نورم چې کومه ها په دې باندې دا دی کم از کم 1060 د تر رسیدلی صحیح ده ویوز. کدی زګ د تاسو چې کم دی زګ د 1060 دی خدا یک دی زګ نشو کوي صحیح ده. تاسو تاسو د بل زګ به شو وهمه ها نو زه تاسو خپل ویوز سره زما سره دغه کم دي او ویوز په سیوا راغلي دي. نو دا د دې اپلیکیشن په مدد باندې ډیر خسته دغه دی او تاسو دا ځان سره انسټال کړئ د نوو یوټیوبرانو لپاره دا ډیر زبردست دی. نو په دې باندې تاسو ویوز او دغه ډیر سیوا کولای شئ. نو خسته اپلیکیشن تاسو ټول ځان سره ډاونلوډ کړئ. په دې ځای کې زه تاسو ته یو ویډیو دا کولاو کوم دی کې زما سره د دې په دغه باندې په مدد باندې زما دا ویډیو 3400 کسانو 3400 کسانو دا وکتله. نو د دې په ځکه چې ما دې کې ټایټل مې صحیح لیکلی دی او ډسکرپشن مې صحیح لیکلی دی. ما کې ما سرچ کړی د دې سرچ والیم سیوا دی. په دې کې تاسو دا هشټیګ وساره هشټیګ هم د دې سیوا دی. او په دې کې تاسو بیا چې تاسو ته د هشټیګ څنګه ورته کوئ نو په دې کې تاسو سرچ کیو هي خو دې کې ما پوره کړی 500 ما ته نشو کوي صحیح ده. دې کې زه ولدا سرچ کوم نو په دې باندې تاسو لکه دې کې وس د دې والیم لک کم دي داخله کم سرچ کوي نو دې باندې تاسو ما کوي په دې 64 باندې کلیک کوي او په 64 او په 69 باندې او په 43 هم خدای بس دام صحیح دی په 43 باندې او دې باندې به ایډیټ کوي. خپل دې زما سره دا بوس نه هيږي هغه ته نو زما سره دغه ټیکس به پوره دي. نو په دې طریقه باندې د دې والیم تاسو ته خي چې د دومره خلک سرچ کوي نو تاسو ویډیو په سرچ کې راځي او ویوز هم به راځي. دا ما کیول ځای ورچېلی دي د دومره خلک فیصد دي څومره ته د 50 نه څومره اوپري نو او مر بس تاسو ویډیو مخکې کیږي صحیح ده. نو د دې ویډیو کیو ډېر ښایسته پیدا دي او تاسو دا ځان سره ډاونلوډ کړئ. دیس کې کتاب زموږ ویوز وسارئ نوم د دې په نسبت باندې سیوا راغلی صحیح ده. هر رینکینګ کې زموږ ویډیوګانې روانې دي. په دې طریقه باندې تاسو واټ ټایم سیوا کولی شئ او ارسه سیوا کولی شئ. نو ښایسته اپلیکیشن دی تاسو ځان سره ډاونلوډ کړئ دا اپلیکیشن.